ننګ ننګ را باندې وکا وی وی سبا مې ستا په ساري دار ته خېجوينه سوچ مغرور جانان خبرېږي وی وی د غم سیلاو په اټک وهلی یمه ما ویلی یوازې به زما یې وي ولې د اختر ټالې هر سړی دې زنګوینه وی ودیلی ته چې چل مې درکوي ته مې میین کړې زه که لارې کې ناستمه دا نامدار خان ته داسې وایه وی وی په سکندر اشنا دې وشینده ګلونه واده ګلو لښته شي جانانه خدای دې زما په لو دراوله شاخونه خدای دې زما په لو دراوله شاخونه خدای دې زمن کره رنځور کا وی وی چې ته ژړېږې زه دې ژوند دې تا ومه زما او د ستا مرض دې یو شوی ولې په طبیبانو په جوړه ګرځو مینه وی خالد تعالی به تې خبرې وي د خندا ډکه خوله به چېرته ناسته وینه کټ مې اچولی یاره ځای مې پاس په بام دی تور تور ماښام چپ شه داسې مه وایه لیلا فکر دې خام دی تور تور ماښام خدای ګناهګار نه دی وی وی په دا کیسه ودان چا مې نه راځي نه مینا حال دې راته وایه وی وی چې په دغه مې زړه کې دې ښه تېر شوي نه دا میندوب خدای غضب دی نو ما د غضب ځان ساته پرې واوښتمه چې عظیم خان پې خوشحالېږي وی وی د مکریان پورې بیا د ورته راځمه جانانه ته خو داسې نه وې وی وی د چا خبرې دې ضرور منلې دي نه واده قسیم جان ته داسې وایه په غوث الدین اشنا دې وایه سلامونه غوث الدین اشنا دی وایه سلامونه وا کبر سوری که حال مې واخله په خمارو سترګو مې پرېوتل ګردونه په خمارو سترګو مې پرېوتل ګردونه وا چې دیدن کې تلوار راوکه له تختې راپسې کې پناه کړم له تختې راپسې کې پناه کړم وطنم ای وطنم شدید با وطنم کسی غم خورد نشد ماندی تنها وطنم وطنم ای وطنم شدید با وطنم کسی غم خورد نشد ماندی تنها وطنم
خواره زشم خوند دی و خوارم با دیرو مینتونه واد دمبری بدی زندایشم د باچا بازلمی پټ ساته مینا د الکانو پیاری کې موټر می خاص کې اوس واس کټ ګراوم وداسې پټان ته داسې وایا چې فیروز خان اشراري ارواح یادوینا په یو سترګه ته دې میل کړم ما د کندوز خټه کې ډېر خوړلی دینه وچارګل د جنور کې دې وبله ګرځوم پاڼې لټوم د بڼو پاڼې لټوم پاڼې لټوم د بڼو پاڼې لټوم